تر څو به ورته ناست ګوته په خوله یم حیرانه تر څو به ورته ناست ګوته په خوله یم حیرانه تر څو به ګرځومه دا خپل ډک زړه د خفګانه تر څو به د ګونګیانو غوندې ناست ورته خاموش یو تر څو به بچ کوو دا خپل سرونه له زندانه فاروق باخیل صاحب تر څو به د ګونګیانو غوندې ناست ورته خاموش یو تر څو به بچ کوو دا خپل سرونه د زندانه تر څو به د بدن په وینو سره زموږ سړک وي تر څو به موږ وباسو خپل لاشونه له ډیرانه مننه تر څو به د بدن په وینو سره زموږ سړک وي تر څو به موږ وباسو خپل لاشونه له ډیرانه محمد شیخ خیل صاحب شعر ده چې تر څو به په ټکرو په ډغرو زما ژوند وي تر څو به په ټکرو په ډغرو زما ژوند وي تر څو به مې نور نیسې ته زرداره له ګریوانه تر څو به په ټکرو په ډغرو زما ژوند وي تر څو به مې نور نیسې ته زرداره له ګریوانه اجاز صاحب شعر ده چې تر څو به مې د باغ ویاړه په امن ترېنه نه وي تر څو به زه ساتمه دا ګلونه له حیوانه تر څو به مې د باغ ویاړه په امن ترېنه نه وي تر څو به زه ساتمه دا ګلونه له حیوانه تر څو د بدامنۍ دا ګڼ دندونه به چلیږي تر څو پورې به میره مونږ یریږو له انسانه عارف سلطان صاحب غزل ده چې ړانده یو له پښتو نه مو جامې خلک وباسي ړانده یو له پښتو نه مو جامې خلک وباسي ناحقه له کیسو نه مو کیسې خلک وباسي او ته خو د چا ناورې بند شیشو ګاډو کې ګرځې واګداره مهنګایۍ نه د نارې خلک وباسي او ته خو د چا ناورې بند شیشو ګاډو کې ګرځې واګداره مهنګایۍ نه د نارې خلک وباسي تا خار ناپورسان کې ظلم ورځ په ورځ زیاتېږي عارف صاحب تا خار ناپورسان کې ظلم ورځ په ورځ زیاتېږي تا خار کې غریبانو نه چمړې خلک وباسي وخت بیا چاودنه وشوه پېښور په وینو سور شو وخت بیا به کابل جانه جنازې خلک وباسي مننه شیخ صاحب وخت بیا چاودنه وشوه پېښور په وینو سور شو وخت بیا به کابل جانه جنازې خلک وباسي کافر چې کله مړ شي بیا یې لاش سیزي دا خلک زمونږ ځای کې زمدیو نه ګردې خلک وباسي مننه کافر چې کله مړ شي بیا یې لاش سیزي دا خلک زمونږ ځای کې زمدیو نه ګردې خلک وباسي د خوند د خوشحالۍ او د ګډا په وخت کې ډیر وي توده شي چې دا ځمکه میره پښې خلک وباسي د خوند د خوشحالۍ او د ګډا په وخت کې ډیر وي توده شي چې د ځمکه میره پښې خلک وباسي وړوکي بیر غزل بیا وایي او فاروق باخیل صاحب وړوکي بیر غزل ده چې ما خواته خوندونه دي تا څنګه حالونه دي یاره جدایي دې ده یاره تا غمونه دي لاړه ګرمي تېره شوه اوس خوښۍ خونه دي ښې ډوډۍ حلوې کوو کښلي محفلونه دي خیزم به د بام په سر چیږدې دیوالونه دي مننه خیزم به د بام په سر چیږدې دیوالونه دي پټې پټې دای نسی هر شي اوس غوږونه دي ټینګ دې پرې تړلی یم تا د زلفو ولونه دي عارف صاحب کله دې رومان کوو هسې مو ما زړونه دي ربه امن راولې خوار مو که کورونه دي کله مهنګایي زور ده کله عام قتلونه دي وډار په ایمان سما داسې عملونه دي دغه د جنت کنجي دا پنځه منځونه دي عارف صاحب زه کلي ساده سړی تاسو خو ښارونه دي موږ د بدل رواج تاسو خپل رسمونه دي اجاز صاحب چاته یې ښکاره نه کې دغه پټ رازونه دي در په شیرې بار میرا ور مې تصویرونه دي والسلام مننه